باید دغه څلور کارونه نارینه او زنانه په خپل ژوند کې عملي کړي. د خپل ژوند نه به خوند واخلي او دا یو ډېر غټې دي. دا ویډیو ضرور د سره شیر کړئ او تاسې هم واورئ او نورو ته هم ورسوئ. باید په ورځ کې دغه څلور کارونه خامخا وکړو. ډېر د ګټې کارونه دي. سورة الملک باید هر شپه ووایو. چې کله یو انسان د شپې ویده کېږي د بیدېدو څخه مخکې د سورة الملک یعنی تبارک الذي چې کوم سورت دی دغه ضرور ووایو. ځکه د دې فایده دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي سورة الملک هر شپه ویل دا د قبر د عذاب څخه انسان محفوظ پاتې کوي. یعنی د قبر د عذاب څخه انسان راګرځوي چې کوم څوک سورة الملک دغه تلاوت کوي. دویم د هر لمانځه بعد آیت الکرسی تلاوت کول. حدیث شریف کې راځي وایي کوم انسان چې د هر فرض لمانځه بعد آیت الکرسی وایي د او د جنت مابینځ کې به رکاوټ خالي د مرګ وي. چې کله د مرګ راسي په دې ورځ کې الله رب العزت به دی ډایرکټ و جنت ته بوزي. دریم سورة الاخلاص 3 واري په ورځ کې ویل. د سورة الاخلاص قل ولا شریفه سورت ویل په دې ورځ کې دغه د یو قرآن مجید ویلو ثواب لري. په ورځ کې خامخا 3 واري سورة الاخلاص ضرور وایستئ. څلورم او که غواړئ چې تاسې ګناهونه چې په دې ورځ کې تاسې څومره ګناوې کړي دا ګناهونه درته معاف سي نو کم از کم 100 وارې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دغه 2 کلمات ویل دا د ګناهونو د معافۍ ذریعه او یو سبب دی. نو دغه یو پیغام ضروري پیغام دی خامخا مخته در سره شیر کړي. الله تعالی دې تاسو ته اجر در نصیب کړي.